السلام علیکم. کیمیکل فارموله څه ته وایي؟ د کیمیکل فارموله موږ کم ټایپ انفارمیشن گین کوي شو او د دې کم ټایپ سي دا موږ ډیسکس کوو. نو ټول نه مخکې راځو موږ کیمیکل فارموله ته چې کیمیکل فارموله څه ته وایي. نو کیمیکل فارموله وایي د ریپرزنټیشن اف ا کمپاوند بای سمبل اف ایلیمنټس. یو کمپاوند په سمبل باندې ریپرزنټ کول دي ته څه وایي؟ کیمیکل فارموله وایي. یعنی دا کمپاوند باندې لیکي او کمپاوند کې چې کوم ایلیمنٹ دي دا هغه ایلیمنٹ سمبل ته ولیکي او ته په کمپاوند ریپرزنټ کې دې پروسس ته څه وایي؟ کیمیکل فارموله. مثلا زه اگزامپل درکوم واټر څه شی واټر اوبه. اوس دا واټر په ځای لیکم H2O څه شی H2O. اوس دا واټر دی او دا واټر دی او دې واټر په ځای ما H2O ولیکو. ولې په دې واټر کې یو هایدروجن او اکسیجن ایلیمنٹ دی او دا هغه ایلیمنٹ ما سمبل ولیکل او ما په دا واټر ریپرزنټ کو. دې پروسس ته وایي کیمیکل فارموله. یعنی په سمبل باندې یو کمپاوند ریپرزنټ کول دې ته څه وایي؟ کیمیکل فارموله وایي. دغه رنګه زوالم ګلوکوز څه شی ګلوکوز C6H12O6 دا د مسره څه شی دا فارمولا ده. اوس د ګلوکوز زه لیکم C6H12O6 نو ماته ډایرکټ پته لګي دا څه شی دی ګلوکوز دی. ولې په دې ګلوکوز کې چې کوم ایلیمنٹ دی دا هغه سمبل ما ولیکل او دا ګلوکوز کمپاوند مې ریپرزنټ کو. نو دا د مسره څه شی دی دا د دې پروسس وایي کیمیکل فارمولا وایي. یعنی په سمبل باندې څه شی ریپرزنټ کول کمپاوند ریپرزنټ کول دې څه وایي؟ کیمیکل فارمولا وایي. اوس د کیمیکل فارمولې نه موږ ته څه انفارمیشن ګین کیږي؟ موږ د څه انفارمیشن اخیستی شو؟ موږ ته څه معلومیږي؟ انفارمیشن. نو نمبر 1 نمبر اف اټم اف ایچ ایلیمنٹ. د ایلیمنٹ به موږ ته نمبر اف اټم پته لګي چې په دې کې څومره نمبر اف اټم دي، ډېر دی پکې کم دی پکې نشته پکې. نمبر اف اټم به موږ ته پته لګي او بیا ریشو بټوین اټم اف ایچ ایلیمنٹ موږ ته پکې ریشو پته لګي. د اټمونو په منځ کې موږ ته ریشو پته لګي. ریشو مطلب دا کمپیریزن. کمپیریزن ته څه وایي؟ ریشو وایي. د اټمونو په خپل منځ کې کمپیریزن کول دې څه وایي؟ ریشو وایي. نو د کیمیکل فارمولې د وجې نه موږ ته ریشو د اټمونو په منځ کې ریشو پته هم لګي. نو دا دوه انفارمیشن موږ له څه کوي؟ کیمیکل فارموله راکوي. اوس راځو د ټایپس ته. اوس په ټایپس کې یو د مالیکولر فارمولا بل د امپیریکل فارمولا. دا د کیمیکل فارمولې ټایپس دي. پس اقوال موږ راځو مالیکولر فارمولا ته. څه شي دا؟ مالیکولر فارمولا. مالیکولر فارمولا. مالیکولر فارمولا څه ته وایي؟ د ټایپ اف فارمولا د ټایپ اف کیمیکل فارمولا which show the exact या actual number of atoms of each element. مالیکولر فارمولا موږ سره ریپرزنټ کوي. دا موږ ته ایگزیکٹ صحیح ایکچوال حقیقي نمبر اف اټم به موږ ته ظاهروي چې په دې کمپاوند کې حقیقي ایگزیکٹ نمبر اف اټم څومره دي دا موږ څه کوي ښیي. مالیکولر فارمولا موږ ته د کمپاوند کمپوزیشن کوي. کمپوزیشن مطلب چې د څه شي نه جوړ دی، څه شی پکې دي دا موږ ته څه کوي ښیي. اوس مثلا زه لیکم بنزین. څه شی؟ بنزین. بنزین C6H6 دا د مسره څه شی دی؟ بنزین دی. اوس د دې نه موږ ته پته لګي چې 6 پکې کاربن دي او 6 پکې هایدروجن دي. یعنې د دې کمپاوند کمپوزیشن پته ماته ولګېده. نو دا چې کومه فارموله ده دې ته وایي مالیکولر فارمولا. ولې دې د موږ سره ایکچوال یا ایگزیکٹ نمبر اف اټم موږ ته ریپرزنټ کړه. نو هغه فارمولا چې هغه موږ ته د کمپاوند ایگزیکٹ نمبر اف اټم ریپرزنټ کوي دې ته موږ څه مالیکولر فارمولا وو. دویم نمبر دې ته موږ سره امپیریکل فارمولا. دا فرست نمبر شو او دا شو دویم نمبر. څه شي؟ امپیریکل فارمولا. اوس امپیریکل فارمولا څه ته وایي؟ the type of chemical formula which show common the show kai the smallest whole number ratio of atoms. د اټمونو په منځ کې موږ ته ریشو به کې دلته موږ په انفارمیشن کې ولیکل چې دا موږ ته څه کوي؟ ریشو به موږ ته څه کوي. اوس داسې یو فارمولا چې هغه موږ ته د کمپاوند ریشو کوي. ریشو مطلب
کمپیریزن کول د اټمونو په خپل کې کمپیریزن کول چې څه وایي ریشو وایي. اوس داسې فارمولا چې هغه موږ ته ریشو ښیي د اټمونو په منځ کې نو هغه ته موږ څه وو امپیریکل فارمولا وو. مثلا زه اخلم څه شی بنزین فارمولا C6H6 دا زموږ سره څه شی دی فارمولا. اوس د دې په کوم ریشو باندې دا کمپاوند جوړ شوی نو دا په 6 ریشو 6 سره جوړ شوی دا زموږ سره ریشو شوه. خو نه دلته موږ څه شی سمالست هول نمبر ریشو سمالست ریشو به موږ ته ښیي. دا خو زموږ سمالست ریشو نه ده 6 څخه کټ کېږي 1:1 دا زموږ سره څه شی ده سمالست ریشو ده یعنی یو پکې کاربن دی یو پکې هایدروجن دی نو 6H دا زموږ سره څه شی ده امپیریکل فارمولا. ولې سمالست هول نمبر ریشو به موږ ته ښیي داسې ریشو نو سمالست دا پکې څه شی دی مست دی دا پکې کنډیشن دی سمالست هول نمبر ریشو موږ ته څه کوي ښیي. اوس داسې یو فارمولا چې هغه موږ ته د یو کمپاوند د اټمونو سمالست هول نمبر ریشو کوي دې ته موږ څه امپیریکل فارمولا. نو دا زموږ سره کیمیکل فارمولا د هغې ټایپس او دا موږ له څه انفارمیشن راکوي دا زموږ سره دغه وو. نو امید ده چې پوه شوي به یې. خدا حافظ.